د تورخم په پوله د آزاد سچینونو ترلاسه شو معلوماتو له مخه نن سهار افغانستان او پاکستان د پولي ځواکونو ترمنځ د افغانستان د راتلونکو مریضانو او د هغوی خپلوانو ته په راتلو کې مشکلاتو له وجې رامنځته شوې شخړې په وجه دوه اړخیزه ډزې هم وشوې، کومې چې تر یوې نیمې ګنټې دوام لرلو. او د معلوماتو له مخه په دغه ډزو کې د پاکستان اړخ ته یو پوځي ژوبل هم شو. البته دغلته میشت ځایي خلک محفوظه دي او د ځایي اوسیدونکو په وینا دوی کې یو څه شمېره کورنۍ سهر لنډې کوتل ته هم منتقل شوې. د تورخم پوله پرون یعنی خالد ماسخوتن رئیس تړل شوې او نن هم دغلته هر قسمه تګ راتګ او کاروباري هلې ځلې په مکمله توګه تړل شوې وې. امپورټ اکسپورټ ترانزیت هر څه بند دي او چې کوم پیدل خلک تګ راتګ وو هغه هم بند شوی دی. حالات په کنټرول کې دي خو گیٹ پتہ نہیں لگی گیٹ وکلا کلا وگی خر کو تقریر تکلیف ہے او زرونا خلق پاکستان سیٹ والا افغانستان سیٹ والا چہ کنا بیا رو مدد کر پاتی دی منگا اعلی حکام ندا اپیل کو جی دا بارڈر مان نظر بارڈر مان کو جی دا کولا سے خلق تا د پولي دغه بندیز په ضد نن په لنډي کوتل کې یو څه شمېره مزدور کار کسانو یو احتجاجي مظاهره هم وکړه او دوی په سمدستي توګه د پولي د پرانستې غوښتنې وکړې. ورسره د پاکستان اړخ نه افغانستان ته تجارتي توکو او خوراکي مواد وړل والا ترانسپورټران هم د پولي تړل کېدو له وجې متاثره شوي. او دا خو سبزي د مونږ ته خرابېږي، مونږ ته زیات مشکل ده، دلته دا دي چای ډوډۍ او د هر څه مونږ ته مشکل ده وروره. نو دا خو کدسی مونږ ته خو ډیر زیات تکلیف د ډرایورانو ته، دا سبزی وګوره الو وګوره دا بار دی او بس ډیر زیات مشکل ده، باید دا مشکل مونږ ته او ترانزیت مال ده، دا مونږ ته باید دا مشکل جوړ نشي. تورخم کې د پاکستانی امنیتي چارواکو په وینا د پاکستان مرکزی حکومت دغه پریکړې په اړه چې افغان مریضانو سره به راتلونکي د کورنۍ کسانو لوه بغیر د ویزې پاکستان ته د راتلو اجازت نشي ورکولی، افغان چارواکو پاکستان ته احتجاج کړی وو او د تیرو څو ورځو راهیسې په دغه موضوع د دواړو هیوادونو ترمنځ خبرې اترې هم روانې وې چې بیا ناڅاپه افغان د پولي چارواکو پرون ماسخوتن د خپل اړخه پوله وتړله او ویل کېږي چې هغوی خپل پاکستاني همسفانو ته واضحه کړې چې تر دغه موضوع نه حل شوي تر هغې به د تورخم پوله تړل شوي. د تورخم د پولې د لارې دا مهال هر ورځ د شپږ زره نه واخله تر اته زره پورې کسان د پولې دواړه غاړو ته تګ راتګ کوي او دغسې قریبا تر پنځه سوه پورې د تجارتي توکو نه ډک ګاډي هم ځي راځي، کوم چې اوس ځای په ځای ولاړ دي. ابراهیم شینواری، وایس آف امریکا، ډیوه، خیبر.